بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه فضل الرحمن فضل په ادبي خپرونه جون رنګ کې سره د خپلو ملګرو حاضر یم. ګرانو مینوالو، نن د شانګلې سیمې د ملکخیل کوټ کې یو خوجبي شاعر نقید احمد فطرت صاحب سره ناست یو. یقیني چې ډېر ښه کلامونه یې لیکلي دي. په 1980 کې د کتاب لیکلی و چې کشمالي د هغې نوم و. اوس نوی کتاب هم د تیار دی او انشاءالله ډېر ژر به ستاسو مخې ته راشي. نن دله راغلي وو ملکخیل کوټکي ته او د ده نه به یو خوږ کلام ریکارډ کوو په دې هیله چې هغه زموږ د کتونکو سره شریک شي. او په دغه هیله نن موږ فطرت صاحب له راغلي او د ده نه به یو خوږ کلام ریکارډ کوو. فطرت صاحب ته د حفیظ الپورۍ په دغه شعر باندې ډېر دروند تود او پښتون هرکلی ویمه. وایي چې باز په جاله کې چا نه دی پیژندلی، باز په جاله کې چا نه دی پیژندلی، قدر نشته د حافظ په الپورۍ کې. فطرت صاحب تاسو ته په ادبي خپرونه کې هرکلی ویم. دا غزل دی. شاړه لاره خوشی غر دی او باران دی. شاړه لاره خوشی غر دی او باران دی. څوک یوازې مسافر دی او باران دی. یوازې مسافر دی او باران دی. ډېر ښکلی دی. زول جپاړ دی خطر شته د شرمخانو. زول جپاړ دی خطر شته د شرمخانو. نه نثار شه زیړی نور دی او باران دی. ډېر ښکلی دا بیا ووایه راته. زول جپاړ دی خطر شته د شرمخانو. نه نثار شه زیړی نور دی او باران دی. او څو خطونه په قلم جوړ تصویرونه، څو خطونه په قلم جوړ تصویرونه، هغه ګورم پورې ور دی او باران دی. هغه ګورم پورې ور دی او باران دی. ډېر ښکلی. برندې سترګې نیغ باڼه میدان ته راغله. برندې سترګې نیغ باڼه میدان ته راغله. دا جنګ هم زما په سر دی او باران دی. دا جنګ هم زما په سر دی او باران دی. ډېر ښکلی. زه یریږم لوپټه به دې لمده شي. زه یریږم لوپټه به دې لمده شي. اوس روان شوی دا ګودر دی او باران دی. روان شوی دا ګودر دی او باران دی. او خلک وایي چې فطرت لاړ بوډا شو. خلک وایي چې فطرت لاړ. خلک وایي چې فطرت لاړ بوډا شو. ژوند د ژمي مازدیګر دی او باران دی. ژوند د ژمي مازدیګر دی او باران دی. ډېر ښکلی. دا راته بیا ووایه. ډېر ښه. خلک وایي چې فطرت لاړ بوډا شو. ژوند د ژمي مازدیګر دی او باران دی. مازدیګر دی او باران دی. ډېر ښکلی. واورې وریږي مازدیګر دی مزه. واورې وریږي مازدیګر دی مزه. لړې خوري دي خوشی غر دی مزه. او په هر پړاو د شرمخانو راج دی. په دې کې ښه دغه پکې نشته. په هر پړاو د شرمخانو راج دی. په هر قدم خطر خطر دی مزه. او په لار کې ناست سړي خواره شرمخان. په لار کې ناست سړي خواره شرمخان. د وسوسو نه ډک سفر دی مزه. د وسوسو نه ډک سفر دی مزه. ډېر ښکلی. دا راته بیا ووایه. ډېر ښه. په لار کې ناست سړي خواره شرمخان. د وسوسو نه ډک سفر دی مزه. او مودې دې تېرې کړې نن هم پاتې شه. مودې دې تېرې کړې نن هم پاتې شه. سبا نه بله ورځ اختر دی مزه. سبا نه بله ورځ اختر دی مزه. ډېر ښکلی. زه هم پښتون یم په مېلمه مین یم. زه هم پښتون یم په مېلمه مین یم. بېرته د زړه د کوټې ور دی مزه. ډېر ښکلی. او زړګي یې اوس خو په ماښام راخور شو. زړګي یې اوس خو په ماښام راخور شو. لا خو ډېر لرې روڼ سهار دی مزه. زړګي یې اوس خو په ماښام راخور شو. لا خو ډېر لرې روڼ سهار دی مزه. او دا کلی ډېر ښه دی سکون دی پکې. ډېر ښه دی سکون دی پکې. ښار کې دوکه فریب او شر دی مزه. ډېر ښکلی. دا راته بیا ووایه. ډېر ښه. دا کلی ډېر ښه دی سکون دی پکې. ښار کې دوکه فریب او شر دی مزه. فطرت صاحب ډېر زیاته مننه کوو چې د موږ له وخت راکوه زموږ سره کېناسته. الله پاک دې هم دغه شانې ژوندی لري چې نور هم د پښتو پرمختګ وکړي. او فطرت صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه. ستاسو د راتلو ډېره شکریه.